bismillahir rahmanir rahim da khalq ta mukhustai che de dekhshini che da mukarrari kim do che kim mukarrari di aga param sara khabar awku danan rez che kim khalq de cha pa januda sara arghun shawai dai د یخ کزه تعریف وکه یا یې تاریخ بیان که یا په ابن یخ څه توسته مخ ته کښېږده شاید د یخ په شان کو داسې خبرې وي چې د مونو پیرانه شي یخ په تاریخ کې په سیاسي مبارزه کښې یا یخ په پیاوړتو کښې وکمایرو شي نن ها دغه خبره لکه دلته چې زکیم درته وکړه حنیف درته وکړه دا چې کله واقعا جوړه شوې وه بیا مو حنیف سره رابطه وکړله چې دا کیسه به نن څه وکړل ده وویل چې دا کیسه میش ختم کړه تلیفانین هم وکړل هغې وویله چې دا ډېرې وړې وړې خبرې دي دا هیڅ خبره نه دو نن دا خبره د سوچ تو چې په وزیرستان کښې ګیلمن ته څه ویلل نه شي دا چې اسلام آباد ته درېمي پیرایو لشکر سړي پر درېمي چا خولې تړلې وي چا په لوسینه کښې ټیپکې وي چا په لوسینه کښې لوړې وي او په ګیلمن باندې برید کېږي او ټیک په هغه ځوی باندې برید کېږي چې د انسان د سکنټي نه ژوند نه وي په هغه ځوی کښې چې په کوم ځوی وویه شي نن دا خبره د دوړې د وزیرې نه دو دو سابو په وزیر کې دننه د وزیر سره وشي په داوړکو دننه د دوړې سره وشي دا د ولي خان نه چا پوښتنه کړې وه چې ته دا پلونکی کلیول یې چرمخته کړی دی ته خو نور څوکې داوې دا کلیول کس نه یې داوې ده ورته وویلل چې پوجي چې کله میرچا جوړه کړو مخ ته بورۍ کښېږدي د بورۍ سره د مو کور نشته په بورۍ پرې چرته چې کوم سړی دی د یخ سره د مو کور دی ازاد د بورۍ دي ازاد په دا کیسه کښې بورۍ په تور استعمال شوي دي چې کوم چرته سوچ دی پرې سوچ و میژ نه پرېږدي یخ سوچ تو ځون ورسوي نن زه خپله خبره کامې درته کړه خدای به یو ده وسوتی چې په دغه خوره نه قدر خان لوړ شه څه دې په وکړل د دغه خوره نه توتي ګل دوار لوړ شه څه دې په وکړل د دغه خوره نه شرمماد حاجي لوړ شه څه دې په وکړل د دغه خورې نن بله تحفه درکړه چې هغه ګیلمن دی څه کې دا ریاست څه پیغام درکوي دا ریاست چیف صاحب نوس دی دا زه لیکل درکوه چې او چیف صاحب که تو سوچ نه وکه نه مو پرېږدي نه تو پرېږدي نه بل پرېږدي دا ډېره بیا هغه خلک چې دغه ریاست ته اچار کړې دو د ګیلمن مرګ چې د دغه ریاست سره اچار نه کړه نن جشن دی نن خوښي دو نن خلک اظهار کړو د ده په جنوزي کښې او هغه خلک چې د ده د پورې اچار کړې دو په بدرنګي یې مړ هکو او خلک ها لعنت پې یایي داسې مرګ وغوړه چې خپل خوڅه کې چې دشمن در باندې وجوړي میش دا ریاست ته پیغام ورکوي چې ریاسته د مو د تو وخت تېري اوس ډېره مشکله دو د مو د تو ګزاره نه شي دا توره سره شره جنډه نن خلک ولر وري داسې وخت و چې په جا جنډو چالکه کړې وه کومینو ورچک شول یغوې کور ړنګو وه نن د تو د پلسۍ د وجه نه د تو د زلمې د وجه نه د تو په دا خوره باندې د بمبرۍ د وجه نه په تو په دا خوره باندې د بېعزتۍ د وجه نه نن دغه جنډې خلک په فخر سره وري او دروي دا ډېر فرق دی نن هغه خلک چا ویلو چې د پاکستان کلادو د اسلام پاکستان سره یې تمبام دی نن هغه خلک وایي چې پاکستان یو ظالم ریاست دی پاکستان د اسلام دشمن ریاست دی
پاکستان د اسلام په نوم باندې کاروبار وکړو، د اسلام په نوم باندې زه استعمال کړل، د اسلام په نوم طالب استعمال کړو، د اسلام په نوم ملو استعمال کړو، د اسلام په نوم باندې ملک استعمال کړو، داسې یو کاچ په دا مشرک شه نه پریاد چې ته د اسلام په نوم نه کې استعمال. ان شاء الله تعالی میز دا واضح پیغام در کوي. اوله ما درته ویلي دي چې قسم په خدای چې د تو دا پتلنین او په سر کې درته دي د دغه خور نه د دغه خور نه او دام امیرم شاه په جلسه کې ورته ویلي وي چې په ګاډي پر دې دراوي دغه وی چې د کومینه دی ویني د کومینه دی ویني نن می شو تا وی نن می شو تا وی چې د دغه ولاس د قهر د غصه نن دغه ولاس جمع شوی دی نن کمیشتا تا وکم کی په خدای قسم کده تو چاونه پوتے شي کده تو کلی پوتے شي کده تو گتینا پوتے شي د تو گتینا او په وک شه خبره وکو د تو جرنلو نو د تو دینا بریګډیر کرنلو نو د اسلام آباد د مسکن شي د تو شو نشي تامه دلای تام کدلای نن زدا ولستا خوش کا دا ولستا خور کا دا ولمانوستی دا مشرون نوستی دا نور عام د سیاسی جماعتی ورکر نوستای چه متفق شه متحد شه دمیز مسئله قومی دو پدا که نه ملوک پوته شه نه سیاسی لیدر پوته شه نه طالب پوته شه نه مالک پوته شه نه کاروباری پوته شه کیم کورده چه در درد ندائی ورسا ولائی کیم کورده چه در زورا ولائی ندائی کیم امیلا بزور ده چه در انکا کریه ندو نن نن داغا ولس پازو دا فیصله کو چې د میج د توس ډیر تعلقات سره ختم شریاستا نو ان شاء الله تعالی یې مسول دای کوم تازه د اسول کو اسات خل کوم تازه د اسول کو چې د ګلامان د قبر سره ډیر هم ځکا پرېش دی چې په باندې شک شلای مزار جوړ شي یو تاریخی مقام جوړ شي خلک درې می د قومي ازادۍ په تور یت سیاجورات کو چې داغه مبارز دی چې په شپې یو خوړو ګلامان یې چکلانی ولای و لوس چې پرې سیور تا وتاړل با پرواری نه مو پخپل علی دلی دی چې په دا وطن پر دای په سپی خوړلای و ګلامان او ورل چې کله دا څه خبر راغله چې ما وخندل وی ویل چې زه یوړه چې دا خندو د پژړو بدلاوه دغه خلک دا څه ریزه وړی دی دا څه سخت دی ریزه وړی دی نن د پر نشول خدا ز قسم ورته کو دا زب پیشا چھو تو سو ہر سڑائی قسم کے کانے کے کانے کے کانے کے چھ دے دو وڑا زوڑا مشتا وراوی او تگاوی ہوئی وطن دو وطن دو وطن دو